पेखबर सर तालुक लरुन के इंजीनियर रहमतुल्ला कुंडी योद्धा से उभो के जवलो पंप जोकड़े चिन्ह पे बिजली लगी और ना पेट्रोल हुमागा उब द खशाक पतोगा इस्तेमाल हुए डी वाई कचरे दगा पंप पकड़ी सुसी मुख्य लगावले शी न दोबो लो या स्तुंजाबा हाल शी دغه د پیښور اوسیدونکو انجینیر رحمت الله کندی دی چې تعلق یې د ډی آی خان سره دی او ګومل یونیورسټۍ نه الیکټریکل انجینیرینګ کړی بیا وروسته یې په امریکا کې ایم ایس کړی دوی وایي چې د ریټایرمنټ وروسته مې یو داسې د اوبو پورته خیجولو پمپ جوړ کړی چې ډېر په اسانه 1200 فوټه چوت غر ته د لاندې نه اوبه خیجوي او دې کې نه بجلی استعمالیږي او نه پیټرول او نه درانه مشینري بلکې هم دغه اوبه د خشاک په توګه استعمالوي اینی وے خبر ہے چدا چدا اوب پاس ناراضی نو وہ پوٹینشل انرجی چ ہائٹ باندھی پوٹینشل انرجی او دا چ لاند راجی فلو کی نو کائنیٹک انرجی کی کان کنورٹ کی گی آغا کائنیٹک انرجی چ دا آغا منگا کنورٹ کو پریشر کے او آغا پریشر بیا استعمال لو لفٹنگ کے نو دا دا پمپ چ دا کنورژن کی فرام انٹیک انرجی ٹو نو دی هغه دا ده چې پاس نو اوبه زیاتې راځي او هیډ کم ده او هغه چې مونږ کنورټ کو لفټ کې نو مونږ ورته اوبه کمې کو هغه ورته زیات کو رحمت الله کونډي وایي چې داسې پمپونه د چترال په سیمه کې هم لګولي او اوس یې د سوات املوکدره کې د مقامی او زمیندار ته لګولی چې ټوله خرچه پې صرف 1500 روپۍ راغلې ده او دوی بیسه اضافي معاوضې دغه پمپونه لګوي د املوک درې یو زمیدار وای چې دوی ته د اوبو ډیره مسله وه ولی اوس ورته ډیره اسانتیا راغلی ده بغیر د بجلی نه بغیر د پیسو نه بغیر د دغه نه چې کوم دی اوس مونږ له دا د برالي د مونږ له چې کوم دی نو ډیر کټ سہولت شو د سواد لري پرتو سیمو کې د اوبو پورته خېجول لوی ستونزې دي او بیا دغه لري پرتو سیمو کې بجلی هم نه وي په دا اړه انجینیر کونډي وای کچری داسې د اوبو پمپونه ولګول شي د اوبو مسله به ډیره حد پورې حل شي وای زهانت د چا میراث نه دی په پاکستان کې هم داسې تکړه او قابل خلک شته چې دا ملک د ترقی بام ته رسولی شي د کیمرمین مهلی شاه سره نیاز احمد خان مشرق ټی وی سوات